أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سورہ علق مکی سورت تے ترتیب کی شپږ نوی دے او نزول کی اول صورت تے اول ټکی چې الله دنیا ته را لېږلی دی هغه اقرأ دی دین د علم د تعلیم مرتبه فضیلت اهمیت معلومیږي د الله پنځ د علم د تعلیم څومره لوی مقام مرتبه ده چې اول ټکی الله دنیا ته اقرأ راولېږه نبی علیہ الصلوۃ والسلام بغار حرا ته ځان سره به خوراک وړو الته به د الله بندگی عبادت کو نو یو ورځ پیدا 15 آیتونه الله راولېږل او بیا وحی شروع شو جبرئیل علیہ السلام نبی علیہ السلام ته وی اقرأ نبی علیہ السلام جواب کوي ما انا بقارئ زخو لستون کې نیم نشم ویلې بیا ځان سره جوختي وي اقرا دی وي ما انا بقارئ بیا ځان سره جوختي اقرا ما انا بقارئ نو پدریم زل بیا وي اقرا بسم ربک الذی خلق دا 15 آیتونه اول وحیدا چې الله دنیا ته را لېږل دی صورت کی ترغیب دے قرآن کریم تا مخ کی صورت کی ذکر شو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ما پیدا کا انسان په خایستہ صورت کی خایستہ شکل کی خایستہ حالت کی نو دے میں تمام مخلوقات کی اشرف اگرزو اس کا دے قرآن ولی قرآن ذکر دکینی نو دے بز اکرم وګرځو اقرا وربک الاکرم مخ کی اشرف وی نو اوس په اکرم شي د الله په نسبت عزت مند شي او که یو سړی ایمان نه راوړي او د الله د دین لپاره قرباني نه ورکي نو ثم رددناه اسفل سافلین دیبا خکته د خکتونه جهنم لاندې طبقات کې به پروتي او دته اسفل سافلین وی نو دل دې صورت کې وی ان الانسان لیطغى زکه چې دې ډیر سرکخه دې سرکشه دې نو دا رومبني آیتونه دي اول وحیدا اقرأ باسم ربک الذی خلق لولا پایمداد د الله سره اقرأ باسم ربک لولا پنوم درب خپل سرا په امداد د الله سرا قرآن را واخلا او قرآن لولا د الله امداد بدر سره شیطان الله سره لوس کړي دي ستا بندیان مر صراط مستقیم نه بندوم چار چا پیر ور تناسم خی طرف نه غس طرف نه مخینا شانا دیو قرآن ته نه پریدم اقرأ باسم ربک الذی خلق
لولا په امداد در خپل هغه ذات چې پیدا یې کو. د خلق مفعول ذکر نه کو، دی کې عموم دی، یعنی هر شی الله پیدا کړی دی. لولا په امداد د الله هغه ذات چې ټول مخلوقات پیدا کو. خلق الانسان من علق، پیدا کو انسان د ټوکړي د وینینا. د اوبو ساس کې بیا د ویني ګډ شو، بیا د غوخي، بیا د اډوکی، بیا به غوخه راغله. خلق الانسان من علق، پیدا کو انسان د وینینا. اقرأ الولا وربک الاکرم، رب ستا دې ډېر عزت مند. اقرأ وربک الاکرم، دا دویم ځل اقرأ بیا راوړو تاکید دپاره، یا امت له تعلیم او تبلیغ کوا. اقرأ وربک الاکرم، لولا او رب ستا ډېر دې عزت مند. الذي علم بالقلم، هغه ذات چې خونه وکړه تعلیم ورکو په لیکلو د قلم سره. ټول مخلوقات له الله تعلیم ورکی قلم سره، او نبی علیہ السلام نے براہ راست بغیر د قلم د لیک الله ول علم ورکو. علم الانسان ما لم يعلم، خودنه وکړه انسان ته د هغې چې د نه پیژندل. آدم علیہ السلام یا نبی علیہ السلام، ما لم يعلم چې نو د پتا. کلا ان الانسان ليطغى، کلا یقینا ان الانسان ليطغى، یقینا انسان دې سرکخه خامخ سرکشا. الرآه استغنا، دا چې ویني دې ځان لرا بے پروا مستغنی. انسان ځان ډیر معتبر غني، ځان محتاج نه غني. کله چې ور سره مال راشي نو بیا ځان بے پروا غني. ان الى ربک الرجعا، یقینا په طرف د رب ستا واپس کیدل دي. الله ته واپس زی. دنیا کې غزان ډیر معتبره مستغنی بے پروا غني، خدا الله د دین نزان بے پروا مکوا، الله ته واپس کیدل دي. ارأیت الذی ینها عبدا اذا صلى، یو لفظ دے کلا. کلا حرف ردع، دا د کله یقینا معنی کی راضی او کله د رټلو معنی کی راضی. او دویم لفظ دے ارأیتا، دا د اخبرنی معنی کی راضی. ارأیتا خبر را کماتا، اے هر هغه سړیا چې کم زما بیان اوري اوریدون کیا مال جواب راکا. ارأیت الذی ینها، آیا خبر راکا د هغه سړی چې بندي منکی. عبدن یو انسان لرا، عبدن زما بند لرا. اذا صلى کله چې دې مسکی. ارأیت الذی ینها عبدا اذا صلى، ابو جهل د نبی علیہ السلام لوی دشمنو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله په مانزه ولاړو نو دو ورته یو ځل وویل کما بیا په مانزه ولیدي نعوذ بالله ستا په سټ بز سور شم. نو دې یو ځل راغې خپل خزه ور سره وا، خزه اوس لمسي چې مخې ته دا شابه. دې چې کله نبی علیہ السلام د نږدې شو نو دته یو لوی کنده د اور ښکارا شو، او فرشتي ورته ریډي ولاړې وي. نو دې بشار روان شو، خزه ورته وې سکه مخې ته شاو، دې بشار روان دي. وې ما ته هغه سخکاری چې تا ته نخکاری، که مخې ته زم نو سوزم او دا سړی می وجنی بریدي مینا. نبی علیہ السلام فرمایي که دې ما ته نږدې شوی نو دې به فرشتو خس خس کړو. ارایت الذی ینها، خبر را کما تا د هغه چا چې بندي زما بندلرا. اذا صلى کله چې دې مسکی. ارایت ان کان علی الهدى، خبر را کا کای دا زما بندا په هدایت باندې. او امر بالتقوى، یا وینا کوي د تقوا چې ځان د شرک نه بچ کړي.
ارایتا خبر را کئی ان کذبا وتولا کئی دغا بندون کے من کون کے تکذیب کون کے وتولا مخ اڑی د ایمان نا علم یعلم آیدین پوہیگی بان اللہ یرا یقینا اللہ وینی دلرا دا ابو جہل دے او کہ ہر بےمان دے نو اللہ خو ویني او بعض علما فرمایي چې دی وخت پوری مزلا نو لازم شوی نو رسول الله معنا کوي ارایت الذی ينها عبدا آیا خبر را کوي هغه سړی چې بندي من کوي زما بندلرا اذا صلى کله چې دی را مدد شوی الله تا کله چې دی دعوت ورکی تبلیغ کی نو دی زما بنده من کوي خبر را کوي چې زما بنده په هدایت باندې دی او د تقوا د پرهیزګاری امر او وینا کوي او خلق د شرک نه بندي نو دغه سړی خو لوی دروغجن دی چې د ایمان نه مخړي نو آیا دې په دې خبره نه پوهیږي چې الله یې ویني کلا طغیان دی نه کوي سرکشي دی نه کوي لئن لم ينتهي کده من نشو دغه ابو جهل یا هر بېمانه لئن لم ينتهي کده چرته من نشو باز را نغه لنصفعا بالناصيه نخام خارا بيحكم د سر کنداینا بالناصيه د اوچلینا ناصیتین دا سر کندای کاذبتین چې دروغ جندا خاطیا گناهګار دا خطاکارا دیو د سر کندای نه راونه سم را بيحكم اوچولے او سرکونډه پیشانی زکه ذکر کوي مراد نه ټول اندامونه ټول بدن دی خدا بدن کی اوچته نو زکه د دې ذکر کوي فلیدعو نادیا نو دې دی راو بلی خپل مجلس والا نبی علیہ السلام چې ورته کله قار شو ابو جهل تا نو دوی زب خپل ډل راو بلم خپل ملګری ته مان په جنې ډېر لوی سړی خپل ملګری براو بلم الله وی فلیدعو نادیا دې خپل ملګری راو بلی نادیا هم مجلس دې راو بلی سندعو الزبانیہ زردا چې زبراو بلم الزبانیہ شرطا الزبانیہ دا د زبان نه دی الله وی ما سره داسې فرشتي دي چې ما به جهنم مقرر کړی دي او خلق له دکی ورکی او بدکه دکې جهنم ته بوزي واغه فرشتي ور پسې راول سندعو الزبانیہ زردا چراو ببلم زبانیہ ملائک فرشتے کلا دا سندا دے دی سرکشی تغیانی نکئی لا تطعه دد ممنا اللہ یہ زما پیغمبر حبیب دد مورا او تابیداری کوا سر پس سجدہ کی دا تابیداری کوا وقترب اوزان اللہ تا نزدیکا پلولو دا قرآن سرام اول ټکی راوړ اقرا قران لولا او بیا اخره کوي اے پیغمبره تابعداري کوا او ځان الله ته په قران لستو سره نږدې کړه हर इंसान चाहता है मैं कामयाब हो जाऊं कामयाबी अल्लाह पाक ने दीन में रखा है और दीन आएगा आपसे सलाम वाली मेहनत से शेयर करो लाइक करो अल्लाह के रज़ा के लिए जो आपसे सलाम का मेहनत आप ही की तरीके से करेगा अल्लाह जल्ल जलालू सबसे पहले उस मेहनत करने वाले की ज़िंदगी में पूरा दिन जारी शरी फरमाएगा और इस मेहनत के नतीजे में जो दिन इंसानों की ज़िंदगी में मौजूद है उसका हिफाजत फरमाएगा और जो दिन इंसानों की ज़िंदगी से निकल चुका है उसको वजूद अता फरमाएगा और जिन लोगों को अब तक हिदायत नहीं मिली उसको अल्लाह पाक को हिदायत अता फरमाएगा। आप सबका मेहनत न मुल्क का मुख्ताज है न माल का मुख्ताज न मादी असबाब का मुख्ताज है बल्कि आप सबका मेहनत आप ही के तरीके से करना अल्लाह जल्ल जलालुहु ने सबब और ज़रिया बना है सारे आलम इंसान को हिदायत पर आ जाने की। सारे आलम इंसान हिदायत पर आने की मेहनत इसमें हम और आप सीखने वाले हैं। अल्लाह पाक इस मेहनत को अपनी मर्जियात के मुताबिक सीखने की तौफीक अता फरमाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा मुबारक मेहनत में पहले चीज़ जो है और बुनियादी चीज़ जो है वो दिलों के यकीन का सही होना है। जब दिल का यकीन सही हो जाता है तो बदन से निकलने वाला आमाल दुरुस्त हो जाता है और जब बदन से निकलने वाला आमाल दुरुस्त हो जाते हैं तो फैसले ऊपर से आफियत के रहमत के नेमत के नाजिल होंगे।
اجتماعی اعتبار سے بھی اور انفرادی اعتبار سے بھی۔ اس کے لیے بھی اللہ پاک نے ہمیں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے چنا ہے۔ یہ کام ہمارا آپ کا ذمہ ہے، خود بھی عمل کرنا اور دوسروں کو اس کا دعوت دینا۔ کام اونچا کام ہے، سیکھنے کے لیے 4 مہینے، کرنے کے لیے سارا زندگی۔ جلد سے جلد 4 مہینے لگا کر اس کام کو سیکھو اور اپنا زندگی کا مقصد بناؤ۔ ہماری زندگی کا مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اس کام کے لیے کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ۔ تم بہترین امت ہو، تمہیں نکالے گئے ہو دعوت کے کام کے لیے۔ کرے گا، ہر قدم پہ 700 نیکیاں ملیں گے، ہر قدم پہ 700 نیکیاں ملیں گے، اور ایک نماز 49 نمازوں کا ثواب ملے گا۔ ایک سبحان اللہ پڑھے گا، 49 کو سبحان اللہ کے ثواب ملے گا۔ اور اگر ہمارے کہنے سے کوئی بندہ نمازی بنا، ذکر والا بنا، قرآن والا بنا، وہ ہم قبروں میں ہوں گے، لوگ نماز پڑھیں گے، قرآن پڑھیں گے، ذکر کریں گے، عمرے کریں گے، حج کریں گے، ہمارے اور آپ کے اعمال نامے میں آئیں گے اور ان کے اعمال نامے میں بھی آئیں گے۔ کام اونچا کام ہے۔ ابھی بھی جو کوئی راستے سے ایک پتھر بھی ہٹا دیتا ہے اس کو بھی ایک نیکی مل جاتی ہے، اور اس کو جس نے بتایا تھا اس کو بھی ایک نیکی مل جاتے ہو، حتیٰ کہ اس طرح ہر آدمی کو نیکی ملتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کے بدلے میں ایک نیکی مل جاتا ہے۔ قیامت تک جو کوئی دینی کام، نیک کام کرے گا ان کو بھی ہر آدمی کو ثواب ملے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اسی کی وجہ سے ثواب اجر ملے گا۔ یہ کام اونچا کام ہے، یہ اونچا اسکور، یہ تو ہمیں ایسے بتانے کے لیے، سمجھانے کے لیے، ورنہ اس سے بھی زیادہ اجر ملتا ہے۔ ایک نماز پڑھنا 49 نمازوں سے زیادہ اجر ملتا ہے، 49 سے زیادہ اجر ملتا ہے۔ ہاں، یہ انبیاء والا کام ہے۔ ایک بول پہ 1 سال کے نفلی عبادت کا ثواب ملتا ہے، ایک حور مل جاتا ہے، ایک محل مل جاتا ہے۔ یہ معمولی کام نہیں ہے۔ ہاں، 1 سال کے نفلی عبادت کا ثواب مل جاتا ہے، ایک حور مل جاتی ہے۔ ہاں، ایک لڑکی جنت کا، دنیا میں کسی خوبصورت لڑکی کے بارے میں جاؤ گے تو پہلے تو 2-3 سال تک دودھ، سیب، کیلے، مالٹے لے کے جانا پڑے گا، اس کے گھر کی صفائی کرنا پڑے گا، ان کے بچوں کو گود میں لینا پڑے گا، اور ان کو بچی کا تو نام نہیں لینا، ہاں، لڑکی کا تو نام نہیں لینا ہے، ہاں۔ اور وہ لڑکی جب آپ اتنا محنت کر کے کماؤ گے اور پھر جب آپ گھر پہ لاؤ گے اور کسی ایک معمولی سی بات پہ ناراضگی آیا تو پھر وہ کہے گا کہ تم نے میرے لیے کیا کیا ہے۔ ایک تپڑ لگانے پہ سارے محبت ختم۔ جنت کا وہ لڑکی، حور، جس کا کوئی حد نہیں، جس کے کوئی خیال اس کے نہ دماغ پہ گزرا ہے نہ کسی کے سوچ میں آیا ہے، ایسے، اور کتنے پہ ملتا ہے؟ 1 بول پہ ملتا ہے، 1 بول۔ ہاں، آؤ بھائی پابندی کے ساتھ نماز پڑھو، اتنی بول پہ ملتا ہے۔ ہاں، کام اونچا کام ہے، سمجھ میں آئے نہ آئے۔ ہاں، یہ تو تب پتہ چلے گا کہ جب موت کے بعد آنکھیں کھل جائیں گے، یہ نقلی چیزیں ہٹ جائیں گے، اصلی چیزیں سامنے آ جائیں گے۔ نقلی سیب ہٹ جائے گا، اصلی سیب سامنے آئے گا۔ نقلی بنگلے ختم، نقلی محل ختم، اصلی محل سامنے آئے گا۔ نقلی یہ باغیچے ختم، اصلی باغیچے سامنے آئے گا۔ پھر پتہ چلے گا، پھر ہر آدمی افسوس کرے گا، ہائے افسوس، میں واپس جاؤں گا، ایسے اعمال کروں گا، لیکن پھر کسی کو واپس جانا نہیں۔ ہمارا اور آپ کا اعمال کیا ہے، دنیا میں مقصد کیا ہے؟ ہم اللہ کے احکامات کو، نبی کی طریقے پورا کر کے زندگی گزاریں اور اس کا دعوت دیں۔ کام اونچا کام ہے، کریں گے دنیا میں بھی چمکائے گا، آخرت میں بھی چمکائے گا۔ نہیں کریں گے تو اللہ پاک پوچھے گا۔ اس کے لیے سیکھنے کے لیے 4 مہینے، کرنے کے لیے سارا زندگی۔ اس کے اپنا ارادے فرماؤ اور جلدی سے اپنا ارادے فرماؤ، پھر انشاءاللہ تعالیٰ تشکیلیں کرتے ہیں۔ اللہ خوش رکھے، اور اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اے غنی بادشاہ، اے رحیم بادشاہ، سب سے پہلے ہمیں ٹھیک فرما، سب سے پہلے ہمارے مال اور جان، اے اللہ ہمارے جان وقت اپنے راستے کے لیے قبول فرما۔ اے اللہ ہمارا وہ ایمان، ہمارا وہ یقین ہمارا بنا دے جو تینے صحابہ و انبیاء کا بنایا تھا۔ اے غنی بادشاہ، ساری دنیا کے انسانوں کو ہدایت عطا فرما۔ سارے انسان، اے اللہ تیرے انسان ہیں، سب کو آپس میں محبت عطا فرما۔ یا اللہ سارے مسلمانوں کو اپنے دین کے لیے قبول فرما۔ اللہ جتنے لوگ تیرے راستے میں گئے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں ان کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کے دعاؤں میں ہمارا بھی حصہ فرما۔ اے اللہ موت کے وقت کلمہ شہادت عطا فرما۔ یا غنی بادشاہ،
اے رحیم بادشاہ ہمارے دعاؤں کو اپنے دربار میں قبول فرما، اے اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، جن مسلمان بھائیوں کے بچے نہیں صالح اولاد عطا فرما، جن کے اولاد ہیں ان کو نیک بنا دے، حافظ قرآن عالم مفتی عمل بنا دے، اللہ جن کے اوپر قرض ہے ان کے قرضوں کو اپنے غیب سے ختم فرما، اے اللہ جن کے سب کی خوشی عطا فرما، اپنی ارادے فرمائے۔